چې دشمن خو دشمن دی کوم خلق چې جاسوسي ورته کوي کوم خلق چې د دشمن په خوله پښتانه ځوروي او ذلیلوي هغه دې هم واروي چې کله د انقلاب ورځ راشي تا ته به په خپل لاسونو لنډ درتړو د پښتونخوا نه به دې غورځوو چې ته هم سره د خپل ملګري د دغې وطن نه وځه تا ډېره د وطن په پردو خوړلو وطن خو د مور حیثیت لري وطن د یو انسان دپاره د مور حیثیت لري څنګه د خپل مور وطن سره بدنیتي کوله تا بیا به په ورځو بیا به د پاسه په سر پښه ورته ږدو بیا به یې په دمړې باندې پښه ږدو چې الټه یې وکړه هغه هر څه چې په دې وطن د خوړلي دي ته نشې دا هضم کولی زمونږ وطن به څوک هم هضم نه کي دا خبره د دشمن یاده وساتي چې چا هم دا خاوره خوړلې ده یوه ورځ به هغه ټول کای کوي الټه به کوي او واپس به د خولې نه زمې راوباسو